الله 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 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردتا خاسئين ايت نمبر 64 کې قباهت اول د بني اسرائيل د مشرانو نقض عهد دا غي تذکيره شوي و نن پايت نمبر 66 کې مثال د نقض عهد په بلی واقعې سره رب کریم ذکر کای ولقد علمتم اللذین اتدوا او خامخه خا په تحقیق سره پیجندلی او تاسو کسان چې زیاتې کړه ومنکم ستا سنا فستبته پر زید خلک دا کم خلکو نو مفسرین ذکر کوي د یعقوب علیه السلام په زمانه کې دا واقعې راغلې و او دا د بنی اسرائیل کم چې موجود وو د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا وې مشران چې اغوی رب کریم فرمایلی وې د خالی پورز باندې بمیان ننی سید میانو ښکار بنه کوي خو اغوی دغه حکم د الله رب العزت پرې خو دوه د لوازمات کو او مفسرین ذکر کوي وې د دې تذکره په سورته اعراف آیت نمبر 163 او 164 کې هم راغلې ده او آیت نمبر 124 د سورته نحل کې هم دی واقعیت اشاره ده اولتګي تفصیل قدري هم راغلې ده امام روح المانی رحمه الله ذکر کوي وې ګور د وی تعالی وی چې د خالي پورز باندې به با میان نه نیسی نو دوی به داسې چلوکو چې د جومی پورز باندې به سغت غټ دندان جوړ کړل او هغه ته به داسې لختي غون ته کې او ویستل نو دا میان بلاړو او دندان ته به وغزار شو نو بیا به دا غې نه د مجړه او تل نه شو مې د ويطوار په سهار به وی لاړو نو هغه مهي به ترا وېستو نو که چا به ورته وی چې ګور تاسو خو الله من کړی وای نو دوی به وې دا خمو د ويطوار پورز نیولې دي او دا خواله ته کې په ووبو کې وسزم سرخونه و دغه شان بعضی علمان ذکر کئ مفسرین وای او دسب یکوون الله په تدوی باندې امتحان کوله د مهیب ردوې د مخې لراتله نو دوی بد الله پداسي ورډه کړه نو جله مخله به راچولانه د مهیب اطلاس شاه ته ورغزار ک دا د دې د پاره چېر د مهیب ورستو راواله ما دغه ما ورستونی ولې نو ګوره د هېلې ملی به کوله او د الله سره چې کوم لو اس کړه واغ لوزنی ماتول د هغه په سزا کې الله رب العزت تدوین شادوغان جوړ کړي زکه الله فرمایي فقلنا پس اوې مونږه لهم دوی تا كون شيتا سوقر د تنخاصين شادوغان ذليلا خو بده کې بدايه خبر یاد ساتي چې کوم اقوام چې الله معذب کړي او عذاب یې ورلور کړي اوغه اقوام او نسل الله بیا باقی نه دی پاتې کړي بلکې په مورز یا پدریم اورز باندې رب کریم دغه غټول نسل بیا تبا کړي دی اغه ختم شوي دی د مخ د زمکینه په دغه زمانه کې بدوي کې درې ډلې جوړې شوې وي یو اغه خلک چې اغوي امر بالمعروف او نهي عن المنكر کو یعنی اغه به ګرځیدو نه کوم خلکو تیدا چل کو دا مهیب د خالی پرز نیول او حلی ور لجوړولې اغه ته بهوی چیدا کار مکویدا ناروادی دا ګنا ده او بازي په گداسي وړل لجوړشي وا چاوی ساکیتینو اغه وی جبس شیخ پریدا په ټخله د بهتری دا ځان غلې کا چاته موایا د خی کار وینا او چاته موایا د بدون من کول بس په قلا ر باندیکه ده او درې ما اغه ډله چاغه کوونکيو د دکار فاعلینو دغه درې وډل په بارکیم ربي کریم بیا سورته اعراف غی او غیره کې داغه تذکیره کړي ده چې ربي کریم اغه ساکتين او اغه خلق چاغوي چپ پاتې شي او داغه په ملګرتیا کې اغه خلق چاغه فاعلینو کوونکيو د دہیلو او د لیکارونو دغه دوانه ډلې الله تبا کړي او چا چې امر بالمعروف او نهي عن المنکر کړي الله وايي هغه لمان نجات ورکړي وو امام قرطبي رحمه الله فرمایي و امه سخصي خلک الله په دنیا کې بیا ندي پاتې کړي دا غوې نسل الله ختم کړي دي ګوره فلاسفه چي دي کم چي فلسفيان دي اغه وی چې انسان اول شادو دا بیا داسي وي په دې غرونو او په دې سمو باندې ګرځیدونکو لکې ته غزار شو او دا بیا انسان شه نو واجب حق د عقل نړیره لري خبره دا او د نقلوم خلاف تاسو د حضرت ادم عليه السلام اولاد یو او د ادم عليه السلام واقعیات موږ کې درسونه کې او چرب کریم فرمایل چاغه ما د خاورې پیدا کړو نو د فلسفو دا نظریه چې دا ګوره بالکل رد نظریه دا په دې باندې ست دلیل په قران او حديث کې نشته او دا د عقل نو مخالف تر نو رب کریم الله وای ماتی شادوغان او ذلیل شادوغان جوړ کړیو ورپسې ایت نمبر شپږ پیتم کې رب کریم داغي حکمت ذکر کای فجعلنا پسوگر زولا مونږ دی واقع لرا نکاله عبرت لما بین یدیها د پارا دا غچا چې حاضر وو دغه وخت و ما خلفها د پارا دا غچا چې رستو دغه واقع نه وموعزتنا و نصحت للمتقین د پارا د پرېزګارانو ففجعلنا کې دوه خبرې دی یو خدای ها زمير راجي دي قصه ته دي يعني فجعلناها وقرزل مندا قيسه نکالن عبرت د پاره دا غچا يدي ها چې دغه و خو و ما خلفها او جرسو د دي واقعي نه او نصيحت للمتقين د پاره د متقيانو یو خدامه اناده نوبيا د عبرت بسنگ شي يعني هيلي مکوا غني الله بدرنا ذليل شادو غنته کی جوړ کی داغي صفات بدر پکې ولېغي او يا که د ها زمير مسخي او عذاب تر تراجي شي نو معنی بدا شی چی فجعلنا ها پس وگر زولا دا مسخا و عذاب لما یو عذاب لی ما بین ی دا پار دا غچا چا دا وقتا و ما ها دا بارا دا دا و او نسیحت دا پار دا متقیانو یعنی يعني دا حاضرینو غیر حاضرینو دا پار یو عذاب وإذ قال موسى اوکلچ اویل موسى عليه السلام لقومه خپل قوم ان الله یقینا ان الله يأمركم امرکم كي تاسو تا ان تذبحوا بقره دا كي ذبح تاسو یو وغوا نو دی آیت کریمه کې الله د دوی قباحت او تاخير في اوامر الله چې د الله په احکام کې دوی تاخير کوو، ټالو مټولي په کوو، ګوره دوی ته حکم شويو. چې غواه الله کې غوازه به کوي، نو دوی په هغه کې تپوسونه شروع کړي. نو دوی وي چې ست دی حال د یې غواه. نو داګه بیان راغې بیا یو د ډیرنګ څنګه ده نو داګه بیان راغې بیا یو صفات د دی غوابه څنګه یوه پدې کډېره زمانه تیر وته نو الله رب العزت بیا په دوی باندې ډېره سخت کړهغه خبره اواغه مسله اور ته بیا ډېره په ګران باندې میلاو شو نو دیایتی کریمه کې به مونږ ترپ ته دا مسلې وي چې مسلمانانو کله چې د الله حکم متوجه شي نو فوراً هغه ته متوجه کیږي او هغه حکم د الله پوره کوي کچرته تاسو ټال مټول کوي نو بیا دربانی سختي او گرانی الله رب العزت راولي د دیغوا د زبح حکم وتولې شوی علمان صفی حنفی رحمہ الله فرمایي اغه وی وې دوی د غوا عبادت کړه ونه الله رب العزت ورته حکم وکړو چې دا غوا حلال کړي د دې د پاره چې په دوی باندې د دوی د معبود سپکې اهانت د معبود د دوی غرضو اراد الله تعالی ايو هونا معبودهم عندهم الا اراده وکړه دا چې سپکې د دوی د معبود د دوی په خوا کې د دې د پاره رب کریم دوی ته حکم کړو چې دا غوا الاله کی د ازب حا کوي الله وکړه چې مصالح سلام خپل قوم تووي چې یقینا الله حکم کوي تاسو ته تا دا چې زب حا کوي تاسو یو غوا قادو دوی ووي اتت تخذونا ایانی سی تمغلرا حزون پټوق باندې دوی وی ته زمون پوره ټوقی کې قالو فرمایل مصالح سلام اعوذ بالله پنا غاړم پالا سرا ان اكون من الجاهلين د دینه چې شمز د نا پوانو نه وی ګوره د الله پاوامر کې ټوقی کول کا دا کار د جاهلانو دی او ویژه داسینه یما قالو دوی ورته وی ادعو لنا او غاړه زمون د پاره دعا او کا زمون د پاره ربکا د خپل ربنه يوبين لنا ما هي چې بیان کې مونږ ته چې څه د حال د دیغه وګوره یو خمو فسرین ذکر کوي وای جووندی نیک سړی ته چې هغه تابع د قران او د سنت ته هغه ته دا ویل شي چې زماده لپاره د الله رب عزت نه دعا او غواړه وګوره دی بنی اسرائیل او وی, وی موسی د خپل رب نه دعا او غواړه چې مونږ ته بیان کې چې څه د حال د دیغه وګوره حکم نه پورې کوون دا غي د پاره د اني باني جوړولې قالو فرمای المسالم انه یقینا شانداده یقول تشوای الله انها بقره تشیقنان اغه یو غواده لا فارز ند بوډی ولا بکرون او ند زوانه مسالم یچ الله فرمای چې دا کومه غواجه درته زویم چې الله له کې داسې غواده چې اغه نه بوډی دا او نه زوانه دا عوانم بین ذالک درمیان حاله دا پمن زده کی یعنی دې بوډا والی او د زوانه دې دې عمر پمن منس کیدا فَافْعَلُوا مَا تَمُرُّونَ وَكَيْ أغاتی تاسو ته حکم کولې شي الا زر دا غو غریاله لکه نورو دربان دی ګران شي قالو دوی اوې ادعوا لنا وغواړه زمونږ لپاره دعا رب کا د خپل ربنا يبين لنا چه بیان کی مونتا مالونو هاتی سده رنگ د دی غوا ود دی غوا رنگ څنګه لري خپل رب نسوالو کا قالو فرمایل حضرت موسی علیه السلام انه یقولو یقینا شاندار چې فرمایي الله <سؤال> انھا بقره یقینا هغه یوغواده سفراء او تک زیړه ده فاقع اللونها تیز د رنگ داږي تسر الناظرین خوشالی کتن کولرا حضرت موسی علی سلام ورته فرمایل وی الله وی چې دا یوغواده تک زیړه ده او چې خلق ورته موري نه خوشالي ده بنده په ځړه باندې راضی عبد الله بن عباس رضی الله عنه وی وی ګورجی چې دا سوالونه کول نویا دې سوالونو په ځواب باندې پدوی باندې هغه مثلا نورم سختې ده او تعال مټول د الله په احکام کې کوونه الله په نورم دا خبره سخته کړه قالو دوی اوې ادعو لنا دعاء وغواړه زمونده پارا ربک د خپل ربنه یوبیل لنا چې بیان کې مونږ ته ما هيا چې سړي صفات د دیغه وې موسی صفات راته وای چې په دې کې څه صفات تي ان البقره تشابه علینا یقینا دا غوا ګډوډ شوی دا پموند باندې وې مصالح <سؤال> اسلام دا غوا خصفم ګډوډ غندې شو و ان ان شاء الله له مهتدون او یقینا مونګه کچرته اوغوختو الله له مهتدون خام خالار مونډن کیو وکړه الله خو شي نو الله رب العزت ب مونتلار وخایلار به عمومو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الله والله والله Allah, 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 Allah.